هغه کس غوسه شو داسې د اوښ یو اډوکی پروت هغه راوړه د ابوجهل دا سړی کړي ظالمه په خپل ولم خوراک سکاک نه ورکوي او چې هغه خپل ترور له خوراک سامان وړي بیا هم نه پرېږدي حتی تر دې پورې چې درې کاله نبی علیه الصلاة والسلام او د نبی علیه الصلاة والسلام خاندان په تخت کې بایکاټ کې تیر کړي دي چې چا به ورته غوږ په مکه کې نه کوه غم خادي ورسره چا نه کوله په دغې شعب ابي طالب په دغې ګاټۍ کې پاتې کېده بیا تقریبا 3 کاله پس داسې کسانو ته سره راغی یاره دا ظلم دی موږ نور دا برداشت نشو کولی دلته په مکه کې په قریشو کې لږ توړ پیدا شو چې توړ پیدا شو ابو جهل وی کو په هر حالت دی بل دغه ځای نه روزي نه یا به دغه ته د لوږې نه مري یا به زموږ دین ته واپس راځي دلته کې نبی علیه الصلاة والسلام 3 کاله پس خپل تر ابو طالب ته وی دا خط چې چا لیکلی کنه چې کومه معاهده لیکلی دا خط چې چا لیکلی دا هغه نوم منصور ابن عکرمه هغه خو چې څنګه دا خط ولیکو دا معاهده ولیکله کنه چې د نبی علیه الصلاة والسلام سره به هېڅوک تعلق نه ساتي په هغه باندې خو سمدستي د الله عذاب راغی دغه ګوتې شلې شو چې دغه معاهده دغه کاغذ یې ولیکو د هغه ګوتې شلې شوې بیا یې ګوتو چېرته کار نه دی کړی بیا هغه لیکل نه دي کړي او دغه خط دوی په خانه کعبه کې دننه ځوړند کړی د نبی علیه السلام د خاندان سره چې بایکاټ دا کوم کاغذ دی په خانه کعبه کې دننه ځوړند کړی نبی علیه السلام 3 کاله پس خپل تر ابو طالب ته وویلو وی کاکا ترو کومه معاهده چې دوی زموږ خلاف لیکلې هغه وینو خوړلې ده په هغې کې صرف او صرف دا ټکی پاتې دی چې باسمک اللهم صرف د الله نوم پکې باقي دی نور ټول کاغذ به وینو خوړلی دی ابو طالب راغی د مکې چې څومره کفارو هغه ټول راغونډ کړو مشرکین مکه سرداران ټول راغونډ کړو وی تاسو ته واما وی زما وراره وی کنه چې کومه معاهده تاسو په خانه کعبه کې دننه زموږ خلاف ځوړنده کړې ده کنه هغه وینو خوړلې ده او تاسو ته پته ده زما وراره چېرته دروغ نه دي ویلي خو یو خبره